شو عمرونه یې لڅوار د سکلو نه ښکته وي نه توشه کیږي. تاسې ټول زما د سترګو مخ کې بوسئ. رئیسه، باید مخکې له دې نه چې کوم کار وکړي حوصله وکړو. که د الپله خوا کوم خبر رانغی، بیا چې هر څه د زړه وي وکړه. زه نه پوهېدم چې ته له ماما دي سره کار لرې. زه نه پوهېږم چې ته لیونی، هغه ستا دښمن دی، ولې دې پرېښوده چې لاړ شي؟ ته زوړ خو څه زما رئیس نه یې. ما سر له ننه جوهر خپل رئیس ټاکلی دی. تا سبا ته زنګ ووهه. ماما وخت را جاجه وکړه چې ټوله نړۍ وویلېږي. آفرین ماما دي. بڼه بلاړې بڼه نالو زه به کمښته سړی یا پیان را ټول کړئ، خی چې یو څوک په سپور شي. رئیس اورینداره، تر اوسه هم لسکندر سره دی ماماتی. غواړم چې د استخباراتو له رئیس سره ووینم. موږ ته داسې کوم امر نه ده شوی ښاغلیه. درکړل شوی، زه خبر یم، وخت ورکړئ. هرومرو کومه غلطي شوې ښاغلیه، هیله کوم له دې ځایه لاړ شئ. هیله کوم موټر مو ګوښه کړئ. زویه وګوره، ور خلاص کړئ. مهرباني وکړئ، کومه خبره ده ښاغلیه؟
خدایا دی هستوی وصلو اسنا چیرت دی ډاکټر نور ته ویل تون جاي وروره اور هان جان عملیات ډیر سخت وو خو ان شاء الله ډیر ضربه خشي ما ستاسو په یاد دی یو څه ډیر سخت پی شوی وم خا غلې تون جاي کوم یې را په یاد کمر هان جان کوم یې وی پرشتیا د پولاد علمدار ډیر کسان زمون غوښتون تر راځي ټول زمون خپل کسان راځي بل څوک نه مونږ هم خوښ یو ما شخلو ته څه کوي لیونه د فاتحې سورا سره مې تلاوت وکړ ولې فاتحه اخلي لیونه تر اوسه خو لا نه دی مړ شوی چې د فاتحې سورا ورته وایي ښاغلیه سړی خو د فاتحې سورا یوازې په جنازه کې نه وایي ستا ګناه نه ده ملګریه که د فاتحې سورا وایې که سورت یاسین وایې که قرآن شریف وایې اوس د نو وعده کړې هر څه چې وایې وی وایه ښاغلی تونجای میرمن ګل اندامه چې د کنه هغه ورور هم لري کولی شي چې هغه د پالندوی په توګه در سره ونیسي همدای وخت ښه غلی اوس نو ښاغلیه نو کوم وخت ورته مناسب وي هره ورځ کار لرو هره ورځ پیښې رامنځته کیږي هغه اسکندر به کله له منځه ځي په موږ باندې یې ډېر ظلمونه وکړل بې شرفه انسان اوس غواړي چې د رئیس کورنۍ هم تباه کړي چه اسکندر واس چیرتا دای نه پوهیږم وایا باد مرغا نه یم خبر ماما مام دو بابا راغلای سلام علیکم علیکم سلام په خیر راغلی خوشاله اوسې بابا جانا پوره دلندار چیرته دی کومه خبره شوې مام دو بابا او کنه نه وای خبر دی د سازمان د یو کس پته یې پیدا کړی خو ری مې ویل چې یوازې هغه ته د اسکندر پته معلومه ده هغه سړی اوس چیرته دی ممتو بابا رئیس زمان دو موتار تایر پینچر شوائی سامد عبدالحی سابر وکی زدرس اوف
سکه به احمقا پتای سو رو را لیوانه اسپای دی پریده چه مرشی دخ بلا لیوانه اسپای مامی وحا سکه به ماما چی یو لیوانه اسپای می مخطر آقای و می والو رئیسا رازدانه و ماما چی زر کوا زن خیر ازا دل تراشا بیشرفا لیوانه اسپایا تاسه بلی دوڑه نخری ستا پام نده پام دی نده هیز زما لور تا پام نکوی زه فکر کوم چه تیه و دیره مهربانه مور نیه پولادم ده هم دیل عمل غواری چه ده تل پاره لطانه بیل شی کتا چه تا یو خپلار وی اوز با دی لور در سرا با زکا چستا خوابان زما لور و جلی دا تا زما خوابان پی جنه زما خوابان حقا یو میگه یم ناز آروی تو پوشوی دا خوی والا ری خبره دا چی یو بگنان جلی و وجنی او پا دی بانده تم خپوهی گیم دا سی ندا نو چه هر کار که بی که خوابان با می تام شونده پرینک دی استا خوابان با ما و وجنی گورا دا ورسته زل چه زما مره تر سیا چه بله با خواسم جوانده هم وی منه چه خوابان دیو بی کرا و بی غیرت سڑه ده مونگت ده دیو با اصول زلی بسیر پی جندلی خدا سی فکر مو هیس کلم نو کره محترم میرمنه ده دیر پاره چه ما تل خلکو سره ده اصولو نکاره خیسه لام ده عمل خوزستا ده لور سر پسما توگا خبری کم کنه نزا پایگم چه لبه تربیه و خلکو سر سنگ خبری بکم چه هر سوم را غالی خبری وکا خوابان بمی جرستا ده جون سر آغ ملکی پس زای که ده که نه څه کولی شي ما به ووژنې ها زه غواړم چې ستا لمسی د مور تر سیوري لاندې لوی شي خو ستاسې لور د دې برعکس کوښښ کوي چې ما هر کار ته اړ کړي تاسو غواړئ چې زما د لور غاړه کې رسۍ واچوې او خپله پرېکړه ورباندې ومنئ ما فکر کوه چې ستاسو زوم باندې به ستاسو لور او خپله لور ډېره ګرانه وي خو له بده مرغه داسې هېڅ کومه خبره نه ده له دې امله ما دې د لور په غاړه کې رسۍ واچوله د خپلې لور خواته دې ورشه مشرانو د دې خلکو په زړونو کې دوستي او مینه بیخي وچه کړې خو ماته هم لوی اسکندر وایي مهرباني وکړئ د څه شي دوسیه ده د هغو اتومي وسلو ډول او شمیر چې تاسو په ترکیه کې ځای په ځای کړې ستاسو یې زموږ په وسلو څه په دې سیمه کې پرته له موږ نه بل هیڅ هیواد نه غواړي چې اتومي وسلې دې ولري
نو بیا خپل وسلې له ایران نه وغواړئ. دا زموږ حق دی. تاسو حق نه لرئ چې زموږ د وسلو په اړه معلومات ترلاسه کړئ. ستاسو دی یا که د مشرانو؟ د مشرانو ټولی بس د فلاتوني ټاپو په څیر خیالي شی دی. ترکان د دې لپاره چې ځانونو ته ډاډ ورکړي داسې خیالونه ویني او بشپړ باور ورباندې کوي، خو دا باور یې بې معنا دی. نو د پولاد علمدار وجود هم یو خیال دی؟ نه، هغه یو حقیقت دی. کله چې په هغه پسې مشران نه وي ولاړ، نو بیا څنګه کیدای شي چې تاسو د مشرانو شتون ته خیالي ټاپې ووهئ؟ زه په دې نه پوهیږم چې د پولاد علمدار مسله زموږ د استوي وسلو سره څه تړاو لري. ښاغلی فیلره، زه دلته دې لپاره راغلی یم چې یو ځلې بیا خپل نظر تاسو ته ووایم. پوه شوئ، موږ په ایران کې، په ترکیه کې او د دې سیمې په یو برخه کې پرته له تاسو او ستاسو له حکومته اتومي وسله نه غواړو. د دې لپاره چې داسې وضعیت راته د زغم وړ نه دی، تاسو خو په دې اکړه پوهیږئ. زه په دې نه پوهیږم چې تاسو ولې داسې فکر کوئ چې ټوله نړۍ ستاسو د منځه وړلو په فکر کې ده. کله چې تاسو د اتومي وسلو سره دومره سیاست درلوده، نو ولې مو پخواني ګلادیو ته څه نه ویل؟ کله چې هغه تاسو ته د استوي وسلو په اړه ټول معلومات تاسو ته درکړي وو، نو ولې مو دا پریکړه وکړه چې زموږ وسلې در سره غلا کوي؟ زه فکر کوم چې دا مو د اصولو خلاف کار دی. موږ له هغه نه اتومي وسلو په اړه معلومات غوښتي وو، نه دا معلومات. یعنې د دې وسلو په اړه هیڅ بحث نه وشوی ښاغلی فیلره. تاسو ډاډه اوسئ، تر څو چې زه په دې هیواد کې یم هیڅوک به هم په اسرائیلو برید ونشي کولی. که اسرائیل ونه اوسي، نو ډاډه اوسئ چې د بل چا له لارې به دا کار وکم. دا ولوله چې عثمانیانو باندې څه تیر شول. کوم کار چې تاسو ونه شوه کړی، هغه کار موږ وکړ. د یاه لایف لخوا تاسو ته یو بې ساري ډالۍ د افغانستان په هر ګوټ کې چې یاست، موږ تاسو ته په وړیا توګه سل انحصاري شبکې له 150 څخه زیات غوره نړیوال تلویزیوني چینلونه لکه عربي، فارسي، افغاني، کوردي او داسې نور چې غوره تصویر او غږ لري له HD ځانګړتیاو سره وړاندې کوو. د خپل تفریحي نړۍ د نندارې لپاره یوازینی شیانو ته چې اړتیا لرئ یو ریسیور او یو 50 سانتي متره تاوه ده. د تاوې او ریسیور د نصبولو لپاره کولی شئ له نږدې تخنیکي دوکانونو سره اړیکه ونیسئ. مار یو ځل بیا د کرکټ له یو نوی فصل سره واهم زول لور دلی د سیالۍ ډګر کې د یو بل پر وړاندې 55 اوریزې او 240 اوریزې لوبې په شارجه کې سبا مازدیګر 3 بجې په ژوندۍ او قانوني بڼه یوازې لن مار څخه
میلاد النبی د فاضل او رحمت راس میرمنم چیرته ده راتا بابای حالات څنګه دی اون سالا حالات ډیر خراب دی خاغلیا کوټې ته ورنه نشویو کنه نه پیدا مې نشو کړای غواړی وای چې اسرائیلان تر تا مخکې ورنه نشو و اسرائیلیان خاغلیا موږ داسې فکر نه کوو ولی نه دی لپاره چې تر ما مخکې پولاد علمدار ورنه نه وتلی و صدق الله العلي العظيم زویکم که خبر تیرا وڑای دی نو مرابا او با گورو چی زمک ده مولاد سه خوخه ده چه هر چه کبی زمک بخیری کبی آبا کوم چا ته کوم څه نه دی ویلي لکه څه شی زوی جانه اندېښنه مه کوئ آرام اوسئ لمسی انګور به دې پیدا شي بې شرف اسکندر به ومري له دې وروسته به هیڅوک ونهشي کولی چې موږ وځوروي انګور دې او لمسی به دې یو ښه او خوشحاله ژوند ولري نه زوی جانه نو بیا څنګه داسې بې اندېښنې ناست یې عمر ابا که زه ستاسو پر ځای وای اوس خو به له غمه مړ شوی وم تو شیبې مخکې مې درته ونه ویل زوی جانه کله چې خدای وي نو کوم غم نشته خدای شته غمونه هم شته دردونه هم خو شته ستونزې هم شته که ووایه چې نشته نو زموږ دردونه خو نه کمیږي د خدای لپاره زه مو زوی یم له ما سره د پردیو په څیر خبرې مه کوه زویه که چېرته اسکندر له ما سره وای نو زه پوهېدم چې له هغه سره مې څه کړی وای خو څه وکړم څه مې له وسه پوره نه دي هسې هم زما په څېر ډېر هېوادوسته خلک شته نو زموږ کار دا دی چې هغوی ته دعا وکړو چې تاسو دومره بې غمه یاستئ نو زه ولې داسې نشم کېدی زویه
لو رزونه یو ورز یو چوب ستا پسیر یو کسی و خلوه هون که تا ورغی خلوه هون که تا یو ویل چه ارور جانه ما تز ما دا شاپ تخته یو خایسته جیر او خطرناک از مرای بخالو ووه چه هر چوب زما پز مری توب او خطرناک توب خی خبر شی خلوه هون که ویل سمه ده بس هم دا چه خلوه هون که پستن و حلو پیل وکر نو سلی پیچه و پیل وکر او پختنه وکر دیر درد کوی دزمری دا کم زی خلو نوهی ورور جانه خلوه هون که ویل چه دزمری لکی ده سلی ورته ویل چه بی لکی از مرای را تا خلکو بی که کلشی بیا خلوه هون که دا خلوه حلو کار پیل کرد نو سلی بیا نره که چه دای کم زی ده ورور جانه سلی بیا هیست طاقت و نشکرای بیا ویل چه قکونه دی سلی ورته ویل چه پرتل غوگوی را تا جوڑ که زکه چه دیر درد کهوی هیچه نشمز غمالای کلا چه خلوه هون که بیا دستان و حلو پکار پایل وکر نو آقا سلی بیا چه غناری سوری پور تکلی وی ویل چه دای کمان برخه در دیر درد کهوی خلوه هون که ورته ویل چه پخی دی سلی ورته ویل چه ارورا غوران زماز مرای بی پخو و اوسی هغه سړی ورته وویل چې غواړې په شاته زمری درته جوړ کړم او هم چیغې وهي څوک چې غواړي زمری واوسي نو باید هغه چیغې ونه وهي د زمری په شان واوسي نو ته هم د زمری خوینه په ځان کې پیدا کړه ته باید ځانه یو غیرتي زمری جوړ کړې ته دې خپله مجادله کوه چې پایله یې بیا هر څه راووتله بیا هله خپله خوښه وښیه او په هون کې ځان سلیزی ته نږدې کوي او یو نندارچی دی ننه په میدان کې زما خدایه منډی دی منډی ته نه پوهېږم چې پولیس به هغه ونیسي او که نه اوس څه وایې زه خو همدا ښه د حل لاره ده همداسې نه ده اوف نندارچی په توپ ولګېدو هرومرو به ټپي شوی وي هو د یوې شپږې د توپ وهنه ډېر ښکلی شاټ فرېډ بول ګیو هم وینګز آل رایټ درنو هیوادوالو په دې اونۍ کې کوم ناروغ ماشومان چې درې پېژندل شوي وو او تاسو د اظهار د ټکټ په اخیستلو هغو سره مرسته وکړه ډېره ډېره مننه کوم خو په یاد ولرئ چې ډېر ناروغ ماشومان لرو چې ستاسو مرستې ته سترګې په لاره دي له دیارلس سره په اړیکه کې شئ د ماشوم ژوند وژغورئ میلاد شپه هغه مقدسه شپه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې ظهور کړی دی لمر یو ځل بیا د کرکټ له یو نوي فصل سره دوهم ځولې لوبډلې د سیالۍ ډګر کې د یو بل پر وړاندې 55 اوریزې او 2 شل اوریزو لوبې په شارجه کې سبا مازدیګر 3 بجې په ژوندۍ او قانوني بڼه یوازې له لمر څخه
د اهل لایف لخوا تاسو ته یو بې ساري ډالۍ د افغانستان په هر ګوټ کې چې یاست موږ تاسو ته په وړیا توګه سل انحصاري شبکې له 150 څخه زیات غوره نړیوال تلویزیوني چینلونه لکه عربي فارسي افغاني کوردي او داسې نور چې غوره تصویر او غږ لري له HD ځانګړتیاو سره وړاندې کوو د خپل تفریحي نړۍ د نندارې لپاره یوازینی شیانو ته چې اړتیا لرئ یو ریسیور او یو 50 سانتي متره تاوه ده د تاوې او ریسیور د نصبولو لپاره کولی شئ له نږدې تخنیکي دوکانونو سره اړیکه ونیسئ مېرمنې بروزو چیرته زو له دې ځایه باید لاړ شو تاسو نه زه نن د خپلې لور سره ځم مېرمنې برو ویسي ایبرو مورې صبر ولره چپولا دلم در موټر ته وړاندې شو موټر والوزه او غم له منځه بیسي په خبره مې پوه شو چې څه مې وویل Boom!
لخوا تاسو ته یو بیساری ډالۍ د افغانستان په هر ګوټ کې چې یاست موږ تاسو ته په وړیا توګه سل انحصاري شبکې له 150 څخه زیات غوره نړیوال تلویزیوني چینلونه لکه عربي فارسي افغاني کوردي او داسې نور چې غوره تصویر او غږ لري له HD ځانګړتیاو سره وړاندې کوو د خپل تفریحي نړۍ د نندارې لپاره یوازینی شیانو ته چې اړتیا لرئ یو ریسیور او یو 50 سانتي متره تاوه ده د تاوې او ریسیور د نصبولو لپاره کولی شئ له نږدې تخنیکي دوکانونو سره اړیکه ونیسئ نو هیوادوالو په دې اونۍ کې کوم ناروغ ماشومان چې درې پیژندل شوي وو او تاسو د اظهار د ټکټ په اخیستلو هغو سره مرسته وکړه ډېره ډېره مننه کوم خو په یاد ولرئ چې ډېر ناروغ ماشومان لرو چې ستاسو مرستې ته سترګې په لاره دي د دیارلس سره په اړیکه کې شئ د ماشوم ژوند وژغورئ میلاد النبی شپه یو افضل شپه ګڼل کیږي لمر یو ځل بیا د کرکټ له یو نوی فصل سره واهم زول لور دلی د سیالۍ ډګر کې د یو بل پر وړاندې 55 اوریزې او 2 شل اوریزې لوبې په شارجه کې سبا مازیګر 3 بجې په ژوندۍ او قانوني بڼه یوازې لمر څخه هغه ټاټو بیچې هر څه زموږ دی پاکه خاوره زموږ د پیژندنې نښه ده زه د دې خاورې راتلونکی یم زه حتما ډاکټره کیږم زه حتما په راتلونکي کې انجینر کیږم زه پاینده که خبری علاقی گم زه دال که گم دیو امن رات لون کی لپارا تا پاتشا ترسو افغانستان تل پاتش ما اینجا هستیم و می رویم با گوشه های دور دست تا آواز میلیون ها شهروند کشور را بازتاب بدهیم رئیس جمهور به صد روزش صد کار را نکرد لبدخشان نه تر هرات او لبلخ نه تر کندهار غواړو چې تاسو خبرې وکړئ د خپلې راتلونکي او ولسواکۍ په اړه د ولایتي شورا وکیلانو څلوېښت لک روپیو په بل باندې ځان خرڅ کړئ و نیز از داشتن یک پارلمان براستی نماینده د خلکو غږ هر سه شنبه د شپې 1 بجې للمر څخه Thank you.
به شرف و رزیل و انسانانو لایف لخوا تاسو ته یو بیساری ډالۍ د افغانستان په هر ګوټ کې چې یاست موږ تاسو ته په وړیا توګه سل انحصاري شبکې له 150 څخه زیات غوره نړیوال تلویزیوني چینلونه لکه عربي فارسي افغاني کوردي او داسې نور چې غوره تصویر او غږ لري له اچ دی ځانګړتیاو سره وړاندې کوو د خپل تفریحي نړۍ د نندارې لپاره یوازینی شیانو ته چې اړتیا لرئ یو ریسیور او یو 50 سانتي متره تاوه ده د تاوې او ریسیور د نصبولو لپاره کولی شئ له نږدې تخنیکي دوکانونو سره اړیکه ونیسئ میلاد شپه هغه مقدسه شپه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پکې ظهور کړی دی. لمر یو ځل بیا د کرکټ له یو نوي فصل سره دوهم ځل لوبډلې د سیالۍ ډګر کې د یو بل پر وړاندې 55 اوریزې او 2 شل اوریزې لوبې په شارجه کې سبا مازدیګر 3 بجې په ژوندۍ او قانوني بڼه یوازې له لمر څخه
ماده اسکر پسی رو اجنه زما خبر آوری او کنا مالا بجل و روستا با فیلر تا جوانده پرید یاو کنا سو منگری منر تا باشو ستا بخیر شبی چه تا سرمی سو ظلمونه بکنا مادا چه بوجنا پانچه دا چه بنکی که می وجنی دی از کار پسیر می وجنا ا